چې هغه دواله وفات شوی نو پلار مکمل د کټ شوی دی مکمل ملای ماته شوی دا زه مطلب زن مطلب زه خپل بیوس یم لکه زموږ چې خپل سورو کیږي هغه سره کوو حماد دی هغه هم والی دی هغه مکمل د کټ دی هغه ګرځي را ګرځي خو په نشي حساب باندې دی السلام علیکم قدرمندو نن نه یو میاش مخ کې زموږ په تو ډيري کلی باندې یو غټه حادثه راغلی و چې پاغي کې زموږ د کلی درې ځوانان عمر قاصد او آکاش هغه په یو ورځ او په یو ټایم باندې پسین کې ډوب شو هغه کوم حادثه چې شوی و هغه د موږ سره چې دی وخت کې ناشته حسنین دد د ماما زامنو عمر او قاصد هغه ټیم چې کم درد او کم جړاوا کم فریاد او کم غم او اخ په دی باندې تیر شو قدرمندو تمهید به ډیر نه وګدو مونږ سره حسنین ناشته او عمر سره درول غونډې وخت تیر شوی دی السلام علیکم حسنین وعلیکم السلام حسنین چې کله دا واقع شو دی وخت ته په کم ځای کې وي او هغه ټیم تا ته چې دا خبر را رسیدو پتا هغه ټیم ستیرې دل دوه دو نیمه بجې وی زیل کار نه راغم زکټ کې پریوتم لامه د کار جامع چولې وی چې ما پسې د عمر موبایل نه رینګ راغو چې ما رینګ اوچت کړو نو هغه د حماد د عمر چې کوم ورور دی کوم چې بچه وی پاتې شوی دی د هغه جړه پکې راتله نو هغه جړه د هغه داسې پوزیشن کې ما جوړوي دی ما سره ګپ لګوي نو ما بیا هم هغه پروا ونه ساتله ما پسې رینګ کټ کړو بیا د بل چا نمبر نه ما له رینګ راغو نو وایي هغه دا شانتي سین کې ډوب شوي دي نو بیا هغه ټیم هغه ځای ته ورسېدم ما حالات وکتو او چې ما د حماد مخ له دغه دغه لوګتو نام مکمل بیهوشه خټو کې لت پت پروت و بیا زه په ځان نیم پوه شوی چغې مو والي هر څه موکړي خو لکه مطلب هغه وخت هغه لمحات هغه زما په ذهن کې اوس هم دي هغه وخت د هېرېدو نه د هغه مانه نه شي هېرېدی چرم نه شي هېرېدی چې کله ته سیند ته لاړې او دوی ډوب شو د هغې نه پس ته واپس کور ته راغې چې کله واپس کور ته راغې د والدینو او خاص کر د والدې څه هغه ټیم څه حالت و دی څه ټیم چې زه کور ته راغلم خو اول زه خپل کور ته لاړم ما مطلب خو جړل مطلب ځان مېړه سپک کو نو ما خپل ځان ډېر زیات کلک کو ډېر زیات همت مې وکړو پلار سره مېلاو شم پلار لارې کې تاوېدو را تاوېدو ما نه تپوسونه وکړل چې ماما زامن دې سوشل ماما زامن دې سوشل نو هغه زه نشم بیانولی چې په ما هغه وخت څومره سخت تیر شو چې زما د زړه له سوره تکلیف را ورسېدو چې پلار یې لکه د ملنګانانو لکه د لیونو غوندې په لاره کې چې سب دې بچول دا یو اسره و بس چې هغه ته خدای واغشتل او هغه ما په کوم طریقه تپوسونه کول نو ما ځان کلک کو همت مې وکړو لاس نه مې رونیسلو کور ته مې راوستې مې زه ستا زوی یم مې هغې شهیدان شول شهیدان په څوک جاړي نه خو چې کور ته زه وردن نه شوم نو مورې خو بېهوشه پرته وه ښځې تې راته ووي خو د هغه خویندې چې کوم دی نو هغه مار طرف نه راغې چغې جوړې کړې نو ما چغې به نه وباسې مې زه ستاسو ورور یم الله دې شکر ګزار یم چې ما له یاډیم دومره همت او دغه راکړو حوصله راکړې وه چې ما هغې داسې دغه له جوړ کړل چې هغې هغه چغې او هغه سوری بس کړي او باران به خپل ذکر او په نفلونو باندې سر شول مې هغه وخت هم ډېر زیات سخت و چې ما په ځان باندې تېر کړو یقینا چې هغه یو ډیر غټ درنو زم په کلی باندې او ډیر غټ غمو خو عمر چې دی ستا د ماما زوی خو هم خو هغې سره سره ستا ډیر زیات قریبي دوستو د هغه داسې یو خاص لمحه چې هغه تا ته بیا بیا یادیږي د هغه هر یو لمحه یو نه زه تاسو له ګمو ګمو بیان کوم چې مطلب که زه جومات ته ځم زه هغه ما سره خوا کې روان دی او چې وګورم هغه نه که زه کور ته واپس راځم زه هم هغه ما سره یې هغه نه که زه کار ته چېرته ځم زه هم هغه ما سره دی هغه ما سره نه لکه مطلب چې اوس هغه ځای له ځم د هغې کور ته ځم او مطلب چې کوم ځای به مونږ کې ناستو پاسېدو کوم ځای به مونږ خوراک کولو کوم ځای به مونږ کرکټ کولو چې هغه ځای له ځم د هغه هر ځای کې ما له بس د هغه تصویر ښکاري او هغه ما له ښکاري هغه مطلب نه شي هېرېدی رانه تر قیامت به ما نه عمر هېر نه شي بس بیخي یوازې پرېښوم چې کله عمر او قاصد ژوندي وو هغه ټیم خو د دې حالات په بل شان وو خنداګانې به وې د پلار ملای مضبوطه وه چې کله دا واقعه راغله د دې نه پس خو د پلار ملا ماته شوه او دې سره سره د دوی مالی حالت څنګه دی جی د عمر او د قاصد د مرګ نه مخکې دی د کور حالات مطلب د ډېر غریبي ده چې د هغې وړوکې غوندې کور خو د خوشحالونو ډک و قاصد ماشوم
لکه دوره انتهایی غریبی وچ لکه هغه د سکول په وخت کې مزدوری کوله چې پلان مې کمزور دی کار نشي کولی پیسې نشي ګټلی نو په خپلو پیسو به خپل رونو خیندلم هر څه اغېستل مزدوري به یې کوله ځان له به یې اغېستل نور غم خادي به مې پلار کوله خو چې هغوی دواړه وفات شوي نو پلار یې مکمل د کټ شوی دی مکمل ملای ماته شوې ده زه مطلب زن مطلب زه خپله هم بې وسه یم لکه زموږ چې خپله سورو کېږي هغه ورسره کوو لکه مطلب دای د کور کنډیشن داسې خراب شوی داسې چې بس هغوی خو چا خبره مور پلار خو دواړه د کټ دي خمد دی هغه غم والی دی هغه مکمل د کټ دی هغه ګرځي را ګرځي خو په نشي حساب باندې دی د هغوی د کور حالات مالی حالات چې کوم دی ډېر زیات کمزوري دي حسنې نه ټایم دې ډېر نه اخلم یو خیری پوښتنه درنه کوم چې کله درته عمر را یاد شي په زړه دې راشي چې کله به تاسو سکول لتلی چې کله به تاسو کون پارک لتلی سیل به تلی نو هغه یادونه تا جړی نه جړی مې ډېر زیات مې جړی تکلیف راله راغی نشم برداشت کولی خو بس سو ګوز قدرمندو یقینا چې دی ویډیو به تاسو ډیر زیات خپه کړی یی ځکه چې یو کور نه داسې ګلالي لاړ شي دا ډیر په ګرانه لویږي دا ماشوم چې پیدا شي بیا لوی شي بیا زلمی شي دیګه ډیر زیات کلونه لګي نو هغې والدینو ته زما دا خاص دی هغې رونو ته زما دا خاص دی چې کم از کم چې لامبو نه درځي تاسو سیند ته منیزدو کېږئ ځکه چې سیند د چا پروا نه کوي ستاسو یو جهان مننه چې تاسو موږ ته دوره ټایم راکو انشاءالله ملاوی گوبا بله ویډیو کې تر هغه پورې د لوی الله په حواله